بسم الله الرحمن الرحیم. سوالات و جوابات نشست. اول مسله او سوال دا دی چې یو انسان قریب الموت وفات کیږي او په ژبه باندې کلمه نه جاری کیږي، نو آیا د بغیر کلمې د دنیا نه مثال الغیاذ بالله الله دې نه کړي چې خلک وایي چېرې دی خو بغیر کلمې لاړو، آیا دا مسلمان دی که نه؟ جواب دا دی فقها لیکي چې د ټول عمر هغه د اسلام په حدودو کې تیر کړی دی، مونځ او زکات او روژه او حج دا هر څه ادا کړي دي، چونکې دغه ټایم کې په انسان باندې بې انتهایي سخته وي. نو که په ژبه باندې کلمه جاریم نه شوه نو غیر چاپېر چې څومره ملګري دي هغې دپاره په خوله باندې تلقین پکار دی، په خوله دې ورسره هغې وي، په دې کس باندې زور نه دی پکار چې ته لازما په زوره کلمه ووایه. نو دې د دنیا نه مسلمان تللی دی، دا فتوه څوک نشي لګولی چې یاره دې دغه شان تللی. بله مسله دا ده، په غلطۍ باندې یو مړی غلط ښخ شو، یعنې د خپو سر هغه پته ونه لګېدله مشرق مغرب شمالا جنوبا ده، نو آیا د دې اوس څه جواب دی؟ جواب دا دی که چېرې دغه تبو دوران کې پته ولګېده نو بیا خو ټیک دی، قبر لا کلاو دی او وسانتیا هم ده، او که چېرې تبې لګېدلې دي خټه او خوره واچولی شوه نو بیا به دوباره قبر هغه نه کلاوي، به دی به هم په دقه صورت کې هغه پرېږدي. بل سوال دا دی دریم نمبر چې یو زنانه نامحرمه یعنې پرده ده تې، آیا د مرګ نه بعد دې ته کتلی شي یو عام کس؟ نه. جواب دا دی ځکه چې د شریعت حدود پرده چې کوم احکامات دي نو چې څنګه په ژوندانۍ داسې د مرګ نه بعد به هم پرده وي. د قبر دوران کې مونږ ګیر چاپېر څادرې ولګو که نه، دا د څه وجې لګو؟ حالانکه خو مړه ده خو بیا هم د مرګ نه بعد هم پرده شته، هغه حکم ختمیږي نه. بل سوال دا دی څلورم، یو نافرمانه بچی دی مور ته زړه دردولی دی، هېڅ حق یې نه دی ادا کړی، تپوس یې نه دی کړی، مور وفات شوه او خلک وایي چې یاره د اړو تپوس نږدې لرکې وشړی یا دله د مور مخ مخایې. جواب داره شریعت د دې اجازت نه ورکي، اگر چې دی بدبخت انسان دی د هغې تپوس پتی الله تعالی کی، خو مور سره چونکې د بچي یو رشته ده نو هغه رشته ورته کټکول نه پکار. که چېرې یو ځای کې داسې فقها بیا داسې یو جواب لیکي یو ځای کې ډېر خلک نافرماني کوي نو یو کس سره داسې کار پکار دی نو بیا به څوک د مور نافرماني نه کوي چې هغه منع کړي دغه نه ملاقات نه. بل سوال دا دی چې کله نارینه وفات شي نو زنانې مخ هم کتي چې خپله بیبي او لاس هم ورته وړی شي، ځکه دا لا په عدت کې را، خو که چېرې زنانه وفات شو نو به نکاح ختمه شوله، ځکه دا سړی د غم په ورځ باندې یا د غم نه یو ورځ بعد هم دې بله نکاح کولی شي. زموږ دا خلک ویل دا سړی صبر نه کوي، نو دا شریعت د طرف اوس به ته څه پابندي نشته ځکه، خو بیا هم هغه خیال پکاري. بل د مرګ نه مخکې ځان ته کفن تیارول او قبر تیارول شریعت کې د دې حکم شته که نه؟ یعنې څه اجازت؟ جواب دارې د کفن اجازت شته، د بعضو اکابرو نه هغه نقل هم دی، حسین احمد مدني صاحب او الحمدلله زموږ د دیوبندي علماو دا خصوصیت دی چې دا 15 ګده هغه پټکې دا الحمدلله کفن دی او په سر باندې موجود دی، دا یو خوش نصیبي ده زموږ د اکابرو علماو. نو کفن تیارول شي، قبر هغه تیارول شي چې ستا خپله ځمکه وي، په وقف مقبره کې بیا قبر نشي تیارول. ډېر خلک داسې د ځان دپاره مخکې قبر کنستی، دغه ټیک نه دی.